خپل خوال خلکو ته خو چې زمون ملک دهشتګرد نه ده دا یو هنرمند دی ډیر مهنت کشه خلک ته ډیر ده डिस्ट्रिक्ट मर्दान के अल्हम्दुलिल्लाह जमा सालाना 400 टारगेट ते 400 व्हीलचेयर्स हर काल वर्कम स्पेशल पर्सन जी जमु माशाल्लाह मर्दान के खुद मुख्तार तंजीम चिकम दे आगा हर जुमा प्रैक्टिस होमवर्क स्पोर्ट हवाले सारा इत व्हील चेयर मसाले या आगु दुकान से मसाले मतलब बस ही नहीं आगु तुम दुकान हम को लाओ आओ जी हाँ उमंगा जमुंग खुद मुख्तार तंजीम बराए खसूसी अपराध जमुंग अखपल चिकम दे तंजीम दे देना रोड सर जमुंग अखपल दफ्तर दे او کم قسم مزوران میں مونږ سره رابطہ کولی شي مونږ کم دے د کپڑو د گنڈلو چل دے جنکو تا لکانو تا خایو او د کاسمیٹکس کم دے کم سی سیزون دی غمو تیارو بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم تاسو سره تاسو مرګ جان خان دی وخت تاسو ګورئ د مردان आवाज نن په مردان کې هم دا شانت کې پرانستو شو لپای کې زما ورونو هر یو چې کنده د پښتو په نړۍ کې معاشره کې وړ کې وړ کې غونډه هم دکان موجود دی د کینن چې کنده یو خپل مشورتګان کې پدې کې چې کنده پنکو ول هم دی سولر ول هم دی هر یو کس پکې هم راغله دی پدې کې چې کم د موقتل مزوران هم راغله دی او چې کم د خپل خپل دا پښتنه کې چې ما سره هم په مردان کې دا سیس موجود دی دا یو کس شي خپل خپل مشورتګان کې تا به تقریبا دا شو چالو کې سبا 13 اگست او 14 اگست دغه دور به هم چې کوم په مردان مقام کې دغه شو هم موجود دی په دې کې به کوم د اریو کس خپل ایسا غسته شي په دې کې به کوم د کوستن کې کې پاکستان کې به کوم د اریو سیز ولا خبر خپل کوم د ایسا هم ورکیږي کسوک به کوم سودور ولا سرور ولا په کې هم چې کوم د خپل ایسا ورکول شي به په کې کوم د پنکو ولا دی ای په کې هم خپل شو ځان کول شي په دې کې علاوه چې کوم د سر په ولا هم راغلي نور د دنیا کسان په کې هم راغلي دي نو خپل ایسا په کې واخلې ځکه چې په مردان مقام کې دغه شو تقریبا د 13 او 14 دغه دور په کې خمخې تابته ورته تقریبا 11 بجې چالو کیږي شو د شپې 11 پورې به هم دغه موجود نه کوشش وکړي چې خپل سمره مردان مرګري دي په دې کې هم څه واخلي او دلته چې کم د خپل څه سامانو دي هغه هم چک کوي تاسو سره تاسو مرګ ځان حل زده کوي د بیا الله فامان موجود ما په مردان کې مردان کې به مقام چو کینن ګورو چې راځم په مقام کې ډیر غټ تعداد سره داشنې پروګرام چلو دی په پروګرام کې 13 اگست او 14 اگست باندې هم کېږي په دې کې د کمرو د سیستم او ورسره چې کنه سرور سیستم ورسره چې کنه نور په حالا هم سيزونه موجود دي پښتنه کو چې را د پروګرام د سوجه نه دی د پروګرام په سبب تاسو کولای شئ کنه سرور سیستم اویلیبل دی په پاکستان کې دی که د پاکستان نه بهر به ملوي دي دا پښتنه به کوم دی هم کو السلام علیکم